دا سلیٹ کی جان دا دریلا کوشل دریلا کوشل ماشاءاللہ ہٹ چا او کنا دا دے دریلا کوشل ماشاءاللہ دا سوری لرا شفا ہزار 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 صحیح بدل تاک چکم دے مغا پرو سکال ارادی تا غلی دے اوسا کال بن انشاء الله چ ور پس گرزی کوسا پ کوسا او انشاء الله تا تبن ملاویگی دا پنجاب ندی خو تا بده سروی نی وینی سچدیش پورو تو کہ بنا سرپور تلاڑ نو ڈانگرو دا پاسا بگردی دو ستونی مولا کو سروی بده پدولا کشل خلی اللہ دی خیر دی بس دا سری چ نے کا پرسا کول نا فی سروی شل زرا 15000 روپے گرام والے راغلی ری سیدا او دا دغه خبر نہ راغلی چ ڈیزل پیٹرول چ کم دی پرسا کول نا اوسا پوری 100 روپے لیٹر سے واشے وی دی او دا کرے اوسا گرانی کی اوس ملتان نه په خوره پورې 8000 روپے یو مزدالي خوړه زناور پکې راځي او نو دا د کریو د واجب نه دا شي زونه چې کوم دي د مساروي ګرام شي اوکې دا السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخې روغ جوړي ګران کوتونکو راغلو منډي ته سربند مال منډي ته راغو د خیر سره اوس په مونږ منډي کې ګرځو ریټونو ته پوس پکاو زناور څنګه دي وغیرہ ټول ډیټیل بین سره تاسو سره دی ولکه شریکوم نو ټول مرګری وګوره او ان شاء الله تعالی خوان مزه به اخلي ها بچ سکینو د ګوري مشهور شربت او خلک راغلي دي په ګڼ تعداد کې ګرځي گرمی ڈی رجا تارا چی منڈی تارا شی جان سارا کیپ ہوم روڑائی جان سارا رومال وغیرہ روڑائی گرمی ڈی رجا تارا اسے والا څنګه سرټ وای وام خشتلک سوال یې خسته ماشاءالله ماشاءالله مبارک هم شخه قربانې له وګه څخه خرڅه دی وخت قربانې له خیر قربانې له لګې تو کدا سي مونږ له کیمرا سترګه کرا ولې داس ماشاءالله خسته را خایو نیم لکه مبارک شه بس دا یو نیم لکه په کې ښه خسته را بالکل بالکل السلام علیکم ایک ستر دی ماما جی سر خستہ مال لے ماشاء اللہ زبردست او دا اگو رہی دا یو درہ تو گردو ماما جی لگا دا سلیٹ کی جان دا دریلا کوشل دریلا کوشل ماشاءاللہ ہٹ رائے کله کمال لاسی زور سر لگا رائے ولم داسی او کنا دا دے دریلا کوشل ماشاءاللہ دا سوری لرا شفا ہزار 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 ماشاءاللہ دا نو گوری خا پر دی ریٹ لا پتہ نہیں سٹے کلے را ولی بیار تا ریٹ ویم سے ریٹ سرے ہٹ دا گوری دا سر ریٹ کے قربان دا 81 81 دا 81 صحیح ماشاءاللہ سوچ دس ریٹ وہی دس ریٹ کے جان ایک پچہتر کہاں یہ بھروسے کہاں سے کوئی نہیں دلے
او په خیرونو څنګه شینه ته خدای رډي برابر افغان یو ته په پات پکو زه شکر تاسو خو سیاتون هم رډي برابر وخت سات ختي جون خدای کسبت دې دوخه ډیره مهرباني دا ګوره زما ویډیو غانی دی ورسره وا ډاونلوډ کړی دا دا خو به کیسه ها ها ډیره مهرباني جزاک الله نور دې مینا کوي تاسو ډیری مړه کبه کبه اوس خیبر ته بس ډیټا کې دارا سو رڈی برابر سیات ته خدی رڈی څنګه یې سخیر څنګه لري رټ کې سیو مې رټ خو ما 3 لک روپے وی 3 لک اگر ته تو راتو کو داسي قربان آی های دا 3 لک روپے کې وګورې ها ماشاءالله مړه اخیری بس رټ کې کیږي چې بس اخیری په مت شو کې اخیری به راتو نو بس نمبر راتو وای چې سو کې لیدر بس سپیشل دل تر راځي کدا موبایل نم حاضر 315 ها 93 93 ','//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 
تیز دی ها شکر الحمدلله کار خری خار خری صحیح ده صحیح ده په خیرونو پنځه سم ټول جوړ رڑی برابر شکر الحمدلله ٹھیک ٹھاک سات څنګه چلے بیا یمال را کوس کړي مړو باندې نو درې را ځه څنګه قربان والله بده دی خو بیا دوله کو دیر شو دوله کو دیر شو ها رحمان اسمه کاخ راته خو اکن سالور بالکل سالور دے سالور دے ہاں ہاں دولا کر دی ہاں صحیح دا دام سالور دے پگا اوکے دا دوڑے دا غم دولا کا گوڑو ہم دم دولا کا ہاں ہاں او دا گیو دولا کا شل ہاں او دا سپین دا غم دولا کا شل دی سپین دا غم دا صحیح دا اور پسی دا یو دته دولا کا دا سپین ور پسې کوړ دا یو دا شلکم دولا کا شلکم دولا کا نور کوم یو سره دی خواته ټول دی ها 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 ماشاءالله ماشاءالله دا ټول مې پلې ده ته تاوی کته ایو خو مې خرڅ کو په 260 په 260 ته خرڅ کو 260 مې خرڅ کو صحیح ده بازار څنګه لري خی یاره دې خون مزه نشته د ښکته منډیانو بازار فل تیز دی فل تیز دی ها فل تیز دی صحیح ده دلته گاګ چې کم دی مغه پروسه کال ارادی ته غلې دې اوسه کال به ان شاء الله چې ورپسې ګرځي کوسه په کوسه او ان شاء الله ته باندې ملاويږي د پنجاب ندی خواته به سروې نه ویني سچ دې شپوره ته کې بنا سرپور تلاړو نو د ډنګرو د پاسه به ګرځي دو ستا مطلب دا چې دې زله خریداري سو اوس ورځ کې نه کې دی چې باټي به وګورم چې وی نه کې ان شاء الله دې به تاوان کوي تاوان به کوي برابر تاوان به کوي یو نه مولا کو سروې به په دوله کښه راخې الله دې خیر دې بس ان شاء الله حکومت خوړ قسم په خوده کې به مال خوړ الله دې خیر وکي بس اګه سره وړي چې مونږ بډانګرو لروړو عام سکل 2250 روپیا مونږ یوړو نو دا یو ډانګر پکې پاتې دي خواران چې دیم کړو په کار دې چې لټ راشي کنه صحیح خبره ده دا یو سم چې نه چې پشپک سو روپیا دړې دا دا پدواله ولینا ولینا را کلا تا تام پچرا ولم او تام پچرا ولم ها تاسو راته تو کښابه چې به ریټ ریټ برابر کښابه پیته خیل کا وخه پیتم خیل کا وځي بوزلګ آو کنه ریټ په صحیح ریټ وي دواړه جوړه پسو دواړه شلکم درې لکه شلکم درې لکه دران د خونه مې لورښت را ته وایا 16 ګړي ها وایا دران د خونه ویل را ته خازه ټیک ته بیا ها 10 ریټ کې شنا 160 کې تور دا 160 کې دلته مونږ تاسو ته ریټونه هر څه وخیل اوس چې کوم دی مخ کی زو زوام الگری ملته ولر دی دلته هم ډنګر دی اغيله ورزو او سوکتی راجو سره ورو کال ته زم او ویدل تل کرا شانو ان شاء الله مرګور ل ورزم به تاسو سره نور ډنګر شیر کوم او وړي وړي خیری دلته کې دا یو ډیری تاسو وای دا 120 دا لنډې لا چې غواره کوم یو لا کوه تیا خیرونو څنګه یې خی جوړی السلام علیکم السلام علیکم خی جوړی سیتم خی رڈی برابر یې سپوزیشن نه کوم مال مالم را وسته یې کنه مال
خرس مرس کی گی ہا برابر خلق مال واخستو کنا برابر ز شکر دے ز شکر دے شکر تے سنگ علاقہ شہاب خرے شہاب روری کنا ہا ہا اے السلام علیکم علاقہ ہا یہ خورا میدان دا کلا مال لگا سو درزم ارزم قربان سنگ بابا جی خی جوڑ رڈی برابر ہے کم دی مال دا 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 سرٹ کی دا ندی یو لکو پنجه سال وی ها یو لکو مالا پنجه دیر شایا دی تا یو لکو پنجه سال وی خو داسی حساب دی بازار ګورې خیر دی بازار نو هغه یو ریټ وی ته بل ریټ وی یار پنجه دیر شا کر نه خیر څه خبر نه لګیت دا لکان دی خیر دا نه پویږي نه پویږي کنه ټول پنجه 135 ټول دا 135 دا 135 لا ټر کې راغلی 135 ټول دا امیر اور دا 125 دا 125 صحیح ده ها څنګه دیزل منډي حالات څنګه اداره ته دیزل منډي دا سره چې نه کا پروسا کول نه فیسر و شل زرا 15000 روپیا ګرام والے راغلی دي صحیح ده او دا دغه خبر نه راغلی چې دیزل پېټرول چې کم دي پروسا کول نه اوسه پورې 100 روپیا لیټر سے واشه وی او دا کرے اوسه ګرانی کی اوس ملتان نه په خوره پورې 8000 روپیا یو مزدالی وړه زناور پکې راځي او نو دا د کریو د ورجه نه دا شي زونه چې کوم دي د مساروي ګرام شي اوکې دا اوکې دا اوکې ډیره مهرباني یو وایي وایي 15 کې لالا 115 کې جی ماشاءالله بدرې خو بکړي ها ستاسو رټ کې الګا 140 منڈی تو چرو رسائی کرا دی منڈی کے واڑو واڑو معشومان گرزی نواغینا ابس کئی اگی اب گرزئی تو 15 روپے پلس روپے گلاسی نو ٹھول مرگری تو پجامہ مان دس کئی ہاں بولے چی دیر اگلی مزدوری دا پارے چی ادی سنا سکی گی ریٹ کو پتہ لگے گا تو 220 وے چکھلا کم ہوئی کرنا چاہیے 220 تھا اور سیدھی سنگ یہ لگتا سو بولے خان لاس ملو کا چپ شی لائف چالو ہے دو گورے کھا دو 220 باندھے سنگ یہ لگا السلام علیکم سلام خی جوڑے 220 ماما جی ہاں ہائے ہائے 220 ددیم وہی ددیم 220 240 ہاں دارا تو کدا ہاں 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 دس ریٹ کیا ماما جی 240 کے دس ریٹ کیا لگا ہاں 260 ہے راس خیر ہے خا 260 دوڑے مرا تار تا نہیں نہ لما سنگے خی جوڑی ستی خلی رڑی برابر جوڑی ستی سرا دس دے دے را سرا اور نورا نو سنگ 215 میں دا خرسا 215 میں خرشوا ماشاءاللہ دا گیو بلس نصرا دا یو دس ریٹ کیا دولا کلس شربت پدی کے تخم ملنگا پدی کے لیمبو پدی کے مانگا او پدی کے خالص چرسا امونہ محسن جانا جنہ حس ماما جی پا خیر خیلی جوڑی ہے سنگا دیر نزدیم تڑ لے دا کس خا آرے یار میرا وہ دیکھا تھا پا خیرونو عدلہ پا خیر پا خیر جوڑی ریڈی برابری مالو ہوا تو کنا بس مبارک ہے شیار دیر دیر پنجاب کا وجیب ہے غټ سارو منډی کې مونږو ګرځېدو تاسو تم ریټونه هر څه وخیل
بس ان شاء الله تعالی بل ویڈیو انتظار کوی اغه ویڈیو موږ تاسو سره شیر کوو د وړو زنا ورو د چلو غډان والا دا انتظار کوی د الله پامان.